دوهم شی نبی علیه الصلاة والسلام بیا وصیت ورته کوي د الله رسول صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې ته به هېڅکله د خیر کار معمولي نه بولې هر د خیر کار دا واورئ یو غټ شیطان زموږ ازلي دشمن دی دا زموږ خطرناک دشمن دی کله چې ستاسو په زړه کې د خیر د کار یو طلب پیدا شي دی درته وایي یاره دا دومره معمولي کار دی دا به نو چېرې خدای تا وبخښي څه پرېږده علما لیکي کله چې ستا د په زړه کې د خیر د کار دایه پیدا شي چې همسایه سره دې ښه کړي وایي هغه طالب العلم ته دې خالچا ورکړی وایي هغه مسکین ته دې یو شی ورکړي فورا یې کوه دا یو میلمه دی ستا و زړه ته راغلی د دې اکرام وکړه که ولاړې بیا نه راځي وایي نیکي په نیکي باندې راځي کله چې یوه نیکي دې وکړه دا نیکي ځي بله راکشي بل راکشي لکه مقناطیس چې کوم دی دا داسې راکشي د نیکۍ ته نه کمزوری په لاره روان یوه ډبره پورته کاته نبي علیه صلات وسلام فرمایي وادناها اماطة الاذى عن الطریق د ایمان کمه علامه دا ده چې په لارې ازغی پروت وي ډبره پروت وي د کلې پوستکي پروت وي یو مسلمان ته عزي رسېږي ته راواخلي هلته دې پرېږده په دې پوه چې مؤمن یم او پر دې باندې الله تبارک وتعالی ان من الصدقه دا هم د خیرات څخه د صدقت څخه یوه دا هم ده چې د لارې څخه د تکلیف شی پورته کوي معمولي به نه بولې یوه ډبره دې پورته او وایي څوک انډیوال درته وایي یا شیطان دا درته وایي دا ډبره به ستا د مغفرت ذریعه ګرځي نه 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 کیدای شي دغه ډبره یو څوک راغلی وی کې ګزار شوی وي غاښونه وتلي د چا د مرګ ذریعه تا یو مسلمان بچاو کړي الله تبارک وتعالی به تا ته کوم اجرونه درکړي د خیر کار به معمولي نه بولې یو چا ته دې لړسۍ ورکړي معمولي یې مه بوله په خپل بچیانو دې ښه نفقه وخوړل معمولي یې مه بوله الله تبارک وتعالی به غټ